سلامونه او احترامات قدرمنو دوستانو نن مو تاسو ته د هوا د حالاتو اړوند ورډز یا لغتونه راټول کړي دي را سره ملتیا وکوي. لومړی لغت ته ځیر شي sunny لمرینه هوا. دوهم لغت party cloudy نیمه ورځ هوا. cloudy ورځ هوا. overcast پوره ورځ هوا. rainy بارانی هوا. showery پړک پړک باران. stormy توپانی هوا. thunderstorm تندر او برېښنا لرونکې هوا. lightning برېښنا. snowy واورینه هوا. snowfall واوره ورېدل. icy یخنۍ لرونکې هوا. windy بادي هوا. tornado بړبکۍ. hurricane سمندري طوفان. hot ګرمه هوا. very hot ډیره ګرمه هوا. warm توده هوا. mild معتدله هوا. cold سړه هوا. chilly یخه هوا. freezing کنګل کوونکې هوا. humid لنده هوا. dry وچه هوا. rainbow رنګینه کمان یا زرغونه. sunrise د لمر خاته. sunset د لمر لوېدل. moonlight د سپوږمۍ رڼا. clear night صافه شپه. breeze نرمه هوا. gust ناڅاپي تیز باد. flood سیلاب. wet and windy لنده او بادي هوا. fine weather ښه هوا. climate اقلیم. forecast د هوا وړاندوینه. نو قدرمنو دوستانو د مشال کورس په دې برخه کې مو تاسو ته د هوا حالاتو اړوند ورډز یا لغتونه تلفظ او معنا کړل. هیلهمند یم چې په تلفظ او معنا یې پوه شوي یاست. موږ د مشال کورس په دې چینل کې تل هڅه کوو ترڅو تاسو ته اسنشل یا مهم معلومات د انګلیسي ژبې اړوند راټول کړو او تاسو ورسره آشنایي ترلاسه کړئ. له تاسو نه هم په خاصه توګه ډیره مننه چې زموږ د مشال کورس چینل ته راځئ او په دې چینل کې تدریسي ویډیوګانې را سره تعقیبوئ. تاسو زموږ د چینل سټیرز یا پایې یاستئ. مثال تاسو کولی شئ زموږ دغه تدریسي ویډیوګانې له نورو ملګرو سره هم شریک کړئ. هغه که په فیسبوک وي، واتساپ وي، انسټاګرام وي، ټلیګرام وي، همداسې نورو سوشل اپونو باندې، نو دغه چینل به ستاسو له طریقه هم مخته ولاړ شي او نور ملګري به هم راشي له انګلیسي ژبې سره به تر ډیره بلدتیا ترلاسه کړي. نو ډیر کور ودانۍ وایم چې زموږ تدریسي ویډیوګانې را سره تعقیبوئ او دغه تدریسي ویډیوګانې شیر هم کړئ، کمنټ هم وکوئ، خپل نظریات په کمنټ کې را سره شریک کړئ چې تاسو زموږ له درسونو نه څومره راضي یاست. د اوس لپاره ما نوردین لمدوس ته اجازه راکړئ، تر بیا چې د 15 برخې د تدریس د وړاندې کولو لپاره ستاسو خدمت ته حاضریږم. تاسو چې هر چیرته یاست سرلوړي، کامیاب او هڅاند اوسئ.